ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. دا سورة بقرة 102 نمبر آيات دا آيات كريمة كافي وغد دي ديكي دا سحر و دا جادو متعلق شئنو بيان دي چونکی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی دا یہودو ہم دا مشنو آوی پا سحر او جادو پا سیڑی رضیات ورپسیو او دا یو حق خبر ہم دا انہ دین با سوک انکار نکی جیر حدیث حقیقت نشتری سحر جادو شو او دغه شانتی نظر بد دا انسان ډیر زیات چې نو داسې متاثر کوي لا غیر شي انسان کمزور شي حتی تر دې پورې چې انسان د مرګ ته رسي. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې چې نو یو يهودي چې نو سحر کړو لبید بن عاصم یهودی او دا غلونو او دا غی سره پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې نو داسي کمزورې شو بیمار وو او په دسي اندازې کې په خپل باندې چې نو هغوی فرمایل دي چې کله نا کله با زمایي خبرې ته سوچو په کله لاړل یو کار ما کړو ایما به چې دا مان نه کړې او یا به نو کړي دا لري په باندې چې ما چې نو دا سوي دا کار ما کړي دا د دې سحر او د دې جادو دا د انسان په دې بدن باندې په دې سور په کړه دې ما او باندې چې نو دا یو قسم له احاطه سورش بیا دا وی حل الله تبارک وتعالى پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته خودلو چې دې دا سي حالت باندې دي چې وره ودهم ندی سرګي پټي داسې چینو او په څنګه پاوي باندې خو راغلې اوسو چوپې کړو دماغ لا يخ دي چې او په کسان را لې وي چې نو په تو دې د عمرې سره ته ودې دا پرېشته یو دې بل نه تاسو کو زبان دې څه شي وي دې باندې چې نو سیر او جادو شوي دې تبو سه او ګچا بګړې دې خبرې ولا جواب ورکو چې دا يهودي نبي بن عاصم او دا غلو جنکو آوی پکڑے او کمزے کی شوے دی کمزے کی عزیزون اپراتے دی نو باہر لری چینو بدینی نو دسی چینو کافی پاسی لکی لری چینو یو بیو میری زروان پہ ورتوی چی پاگئی کی عزیزون اپراتے دی کانی دلان دی پیغمبر علیہ السلام چی کل بیار آپاسی دو سالو دیدا حالت بیان کو یو دو صحابه چین رضی اللہ عنہ مجمعین آغی پسی ولی گل دا علامات او نخی ولی ورکڑلی او وی لادل آغا بیری زروان تکوی تا ورسی دل خا قلبی زیکیو آزی تا کزی دلم دیر گران پا مشخص سروشو وی دا غسی زون چین رو دا یو کانی دلان دی خودی شیو چی دا حقی پا وجه باندی گا دی کوی دا بودا رن متغیر شیو تک زیر شیو او یی دوم رتیز سراتو جی یی خواشات جی کما د
دا سی جین و ونی پوٹی بی آغام چین و زیوری شیو او دا بسی زن آوی راویست لپاری که چین و دا دا منگوز دا قاخون و پایی که اختر و پایی که جین و میخون و او تار و آغی دا چین و روٹی ورپلی شیوی او دا سپوٹی پیغمبر علیہ السلام تا چین و دا پیش کلیشن و قدام و مقبان دی بیا خیرانی کو صورتون چین و نازیر شواری تا معاوز دین ویلی کی قلوز برب الفلق قلوز برب الناس ادیکن یو غل سایتون دی بنا بدوان سلطون کی یو یو آیات بچین روستلنگی دون داقی بیو اوٹ کلاوینا پا یو غل سوان و آیاتون سا یو غل سوان اوٹ کلاش پیغمبر علیہ السلام ارشاد فرمائیو زمان دا وجود دا سی سپک شولد زمان دا وجود دا سی چار غر لگی کڑے گی یا سو دا سی بن پا بن ماندی سو کتڑی و بیا چینو آغا کلاو کی مزید آغن لدری ما دا جسن دا سی چینو آزاد شو نو دا دا دی یهود یو مشنو پلیسی اندازه باندی دا را روانو دا سلیمان علیہ السلام دا زمانی ندی آیاتی کریمه کی دا یو کت باس دی تفصیلی دمر دا آغی خلاصو رچوڑ با آغا زمان بخی دراشی جی کم اسکن زمان بزین کی دا خبر اکینی سلیمان علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی چینو ملکیت و بادشاہتی و لمر کڑے و لاغی سرسر نبوتی و لمر کڑے و پدر زمانہ کی ہم چینو دسی چونکی دا جنات دا دوی مستخار اللہ گرزولی و دی جناتو دوی چینو یو بیس املا پخپل منس کی چینو مشورو اکڑلو دا سی دا سحر و دا جادو د شرک او د نفاق او د کفر چې یو څه کتاب چې ولي کلی دا په خلکو کې خوار کړل دا کتابونه په خلکو کې خوار کړل چیرې خلک سليمان عليه السلام طرف ته نه آماده کی یو په دې سیسباندې ور روان شي دوی ګمراه ترته شي او د دې نه تعلق او رابطه چې نو ختم شي سليمان عليه السلام ته چې کله پته ولګي د نفور نه حکم جاری کړي دا څومره کتابونه هم دي دا لیکل شوی دي دا تقسیم شوی دي کدا د چا سره مونږ ولې شو راغله وسط سزا ورکول کی یوه دا کتابونه راوړل کی په لاستاز یې نو دای په خراب کې د ځان کې خان تلاش نه ځان کې تلاش ا کتابونه راوغست لا پای کې د سحر او د جادو کلمات او دای چې په کوم ځای کې دا وي تختو نو دا هغه تخت لاندې چې نو دای د فن کړه چې ربیل کل لیلا واسطه دخل مسراحت مشیو دخل کو دا نظر او دا سوچ او فکر چې دا الله طرف ته پیدا شو د دې ظلم نه ختم شي زمانه بعد چې ګل سليمان عليه السلام او سلام چې نو وفات شو دا د یو وخت پورې په حالات کې ټولو جنات چې نو دا وایي مسخر او بیت المقدس کې نو جنات په ذریعہ باندې سليمان عليه السلام جوړ کړل په دغه مشروع واقعي په خپل ځای باندې براشي او بیا چې کله هغه وفات شو نو دا غیده وفات نه بعد دې جناتو دې پیریانو بیا دا سرکش شروع کړل او د خلکو ذهنونه واړول او دای ورته وویل چې تاسو ته پته شته چې نعوذ بالله سليمان عليه السلام دا تاسو باندې چې سلطنت او بادشاهي کوله دا تاسو ته پته شته چې دای در باندې بس کوله دا په اصل کې د هغه سره سحر او دامه سره جادو منتر او دامه کتابونو باقي باندې تاسو چې نو د سيزان تر اړولې ویو ځان له مسخر ګرځولي وي او کدا څه زمو خبره چې نو نه مې یقین نه ني نو راشه نو د پدا زی خو د تل دا ورته علم ته نو دفن دي دا د هغه علم خزاني دي دا د هغه جادو دي دا منتر دي او دا یو څو بل څه چې نو د علی کلی شي دي راشه خلک یې ماده کړه دا واه غزي راو کنه چې راوې کنه واه او رشاده غزي نشي نو هغه کتابونه راو وته کدا هوا کی دغزه کې چې نو دا کتابونه او سليمان عليه السلام چې نو ذو بالله دا ټول څومره چې نو یا هواش ولا یا مرغیش ولا یا دا پیریان شو یا انسانان دا تابع کړو دا په دې جادو باندې په دې سحر باندې چې نو دا تابع ګرځول دخل کو عقاید چې نو دا خراب د دې لپاره وس عجیب شان دي صورت حال دا جوړ شو یو طرف ته نبوت ته معجزې دی او بل طرف ته چې نو سحر او جادو دی نو الله رب العالمین د سحر د جادو او د معجزې او د نبوت د فرق او د امتیاز د فارا په دغه وخت کې بایبل یو خار دی هغه د چین یو په پرشتي راوړي کلی چې دا به پرشتو نوم دی هابوت او ماروت د الله پاک راوړي کلی چې دا د خلکو د وسو روخي چې ګوره سحر دا دی جادو دا دی دا
چینو د انسان تابع دي داسې زونه دا دوی کوي او دا معجزه ده معجزه چې نو دا پر احراز د تعلق د الله سره د انسان په اختیار کې نه د دې د ټول هر څه ورته خودل او د جادو د سحر چې کوم اسباب ورته خودل نو دا سی به ورته ویل چې ورې دا درته مو خیو د دې لپاره یې نه خیو چې دې زده کو ته بیا په دې باندې عمل کو لکه مثال یو علما دي چې ورکه چې اوسړي چاته خو یې کنه چې ردا حلال به یاد د روزګار دی دا جایز ده دا اسباب دی دا په دې زیات دي څنګه چې راستل خاصو په بازار کې دي او دا پر دې سره متصل یو شیز دی هغه د سود او ویل کې د دې د جزئیات دي د سود دی ورې دا حرام دی نه ګناه او یو سړی دا هغه نيسته چې او د دې د دې به سره چې یو شیز د پښان تیر روان دي او په دې کې هم ډېر منافع او ته دې د سود اړین دراوني سکه وا حلال به په ځای باندې دی نو خلق ته وی چې ګوره دا معجزه ده معجزه د هغه حقیقت تر تخو یو دا کم چې سحر دی او جادو دی تاسو ذهنونو کې کم چا دا سا چې ولي دی نو دا غیم تاسو ته حقیقت خیو تاسو ته ښکارا کو دا غی اصل لغی بنیاد او دا غی چې څومره جزئیات دي شاوونه دا ټول ته ښکارا کو وګورئ تاسو به دې لپاره نه ځکه کوئی چې سوال په دې باندې تاسو خلق له نقصان ورکړي مونږه یو ازمایش په تور باندې راغلی شو چې دا ډوانه سيزونه مونږ تاسو ته جوړه مهرباني وکړئ دا سی به نه ځکه د خلکو چې یو دغه شانتي راتک شروع شو دي ګڼ پرشتو له خپل راتل نو چا خو به د خپل فائدې د پاره ایست کوله چې ځان به نه غوښته بیا ساتو هله به تد ځان د یو څه ساتي چې تا د هغه یې لمش او بعد خلکو بچي نو دا به ایست کو سوال به چې نو بیا خلکو د نقصان له سره د نړۍ نه زنه په منځ کې وین تفریق او هدایت را واستوي نو په سبا کې سم نقصان نه باقي باندې چې نو خلکو له ورکو نو دی آیات کریمه کې د سلیمان علیه الصلاه والسلام د دغه سحر نه دا غین نفی د تردید دی چې تاسو دا کم نسبت هغه ته کړی دا غلط دی او دا غی سره سجدي نو کوم پرشتي به موږ نه ګری د پاره د دې چې دا سحر جادو د شانت چې نو دی معجزه کې فرق او امتیاز وشي بعد خلکو چې نو هغه د خپل پیدا د پاره چې وګرځو بعد خلکو چې نو د نور خلکو د نقصان د پاره وګرځو او دوی ته خپته وجه په دې کې سمره د دوی دنیاوی او اخروی نقصان دی او باقی دا سیز حق سیز دین ایلا غیر اینکار هم صبح نشی کولی کن چاچ واقعستو چاچی دام و شروع کو کنن سبا زمان اکن در خلق بدی بزور مسیح دخل کو کورون چینو دا اوران کی دخل کو ممنس کی چینو نفرتونا او دا شاند تعلقات چینو دا سکی دا ختم کی دیو جن حدیث مبارک کی لدر ایک کس مبارک سخت چینو سزا رازی وعید رازی چی کم انسان سحر کے جادو کئی نویدان سزا دا دا جدی قتل کی شریع یو قسم لچینو دغه د نظام په پکار داده چې دی وته په پیل کې شو دی قتل شي کله د خلکو د نقصان نه کوي او دغه د دې چې نه عبرت واخلي نو به هر حال د دې سيزونو سره با او د دې درو تام د پاره پکار داده چې انسان سو زاهه هم چې نو خپل کی اخیرنی د ضرورتونو چې نو په ځان باندې لازم کی د شانتي سورې فاتحه ده او دا اعوذ بکلمات الله بکلمات الله التامه من كل شر ما خلق وعين اللامة والهامة ومن حرق النار وحرق النار وأي يمضرون تاسي الفاتحة حديث براتي دعا بياني أزام ماندي بقبل أهل وعيال ماندي جيلو بكين إن شاء الله دلغي تمام حرب ومنصبون بجيلو إنسان تداري أهل وعيال تجيلو حفاظتك واتبعوا دوی تابداری که ولان دوی ورپسیشو ما دا آغا ساتتلو الشیاطینو چلو سلوشی تانانو على ملک سلیمان و بادشاہی سلیمان علیہ السلام کی وما كفر سليمان وكفر نو کړه سليمان عليه السلام دلته د سحر نګور دومره سخت تعبیر دی او کفر ورته وما كفر اي وما سحر سحر نو کړه نه کفر نو کړه سليمان عليه السلام ولكن الشياطين لكن شيطانان كفروا كفر کړه يعلمون الناس السحر خودلو به خلق ته جام دته جنات او بیریان وما او په هغه سب سی ور پسې شو داخله منزل چې نه دل شی او عالم ملکین په دوی پرشتو باندې په بابل په خار د بابل کې هاروت او ماروت چې هغه هاروت او ماروت ورشي و ما يعلمان او دي من اخذ له من احد يو كسا حتى تدبر يقول چې هو به دې کوانو انما نحن يبن الموت فتنه ازمائش فلا تكفر تاسو كفر مکوي تاسو د سحر مې زده کوي د بار د کفر او د نقصان باقیده دا شرط به وسر لګو چې څوک به راتل او چون کې دا فرق خو ضروری و چې خامخا د پاڼو امتیاز وشي
فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا پس ازدکوال با دی خلق دی دیتوانونا ما ها غسیزونو یو فرقون بیهی چی جدائی بیرا رستالا بدی سرا بین الماری پمین دا سڑی بی وزدی ہی او دا غدا بی بی کی رتولو رفت اچیل رشیو او بیادا نفرتو نبی چیلو فیدا کول حضر بید سڑی دی جدا کولا او دا بشان تک اسما بی سنباغ وفکی بیم لکا سنگ چی وز خلقو دا غیر پارا چینو دا پیسو یو لالا چو یو دکانداری گرزوری لکشان تی وپاغ وفکیم وما هم بالوارين به او دي ضرر نشور کولای پدی سرا من احد یو کس تا الا بیزن اللہ مگر پا حکم دا اللہ سرا ویتعلمونا او دی ازدکی ماہا سیزرون تی دیت ضرر رسی ولا ینفعهم او دیل فیدن ورکی ایدا سیزون ازدکلر دا اقبل جون مقصد او گر سر او دوی سوی چیار دا منون تا خیر را ورسی دا معمولی شانتی کدوی پدی باند سواخ لیم دا خیر نده بلکی دا شر دی ضرر ولقد علیمو یقینا دوی بویشیو لمن اشتراو چا جواب استو دا سحر مالو نبوی دا پاپیل آخری دی پاخیر دی من خلاق ان حیث صحیصا کلم دی دا سحر دا کاروبار کئی دی کئی دا علم از دا کئی او خلق دا نقصان رسی پاخیر دی دا حیث صحیصا پا دی نشو ولا بی سوڑی رب دا خبر دا ما شروع بی چی خرسی پا دی سرام کو سم پل زانونا زان پاگی کیو کسم لچین و خرس کو چی دا پل دی کو بای او ایمانی دا زان چین و پا دی سر ختم کو دا زان خرس کو پا دی کیو دوبی ولبی سوڑی رب دا خبر دا ما شروع بی چی دی خرسی پا دی سرام کو سم پل نفسونا لو کانو یالم امکاش کچری دوی کوئی دلے وَتَبَعُوا دِيَارَ بَصِيرُهُمْ فَأَصْبَحُوا يَتَّبِعُونَ الشَّيَاطِينَ وَسُلَيْمَانَ شَيْطَانًا وَعَلَمُوا أَنَّ سُلَيْمَانَ هُوَ بَادِشَاهُ سُلَيْمَانَ عَلَيْهِ السَّلَامُ كِي وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ كُفْرَنَ وَقَدْ سُلَيْمَانَ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا لَكِنَّ الشَّيْطَانَ كُفْرَ كَذَا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ إِذْ دَغُوا بِخَلْقِ الْجَادُ وَمَا أَبْحَثُوا بَصِيرُهُمْ زِلَّةَ نَازِلِ الشَّيْءِ وَعَلِمَ الَّذِينَ بَغَيُوا فَرِشْتُوا بَانِ بِبَابِلَ كَفَرَ دَبَابِلَ كِي هَارُوتَ وَمَارُوتَ جَاءَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ فَرِشْتَوِي وما يعلمان اوري بنقدر من احد يوكسنا حتى تلبور يقولا جوابي ديوان انما نحن فتنه يقين من ازمائش فلا تكفر بس تكفر مكوي سيتعلمون منهم عايز يقول بدي خلق ديوان ما سيفرقون به شيء جدا بين الرسل بني سرا بين المرء فمن سديك وزوجي وداغد بيبي كي وما هم بالوارين به او نيد الرسول كي بني سرا من احد يوكسنا الا باذن الله مگر بحكم الله سرا ويتعلمون ودي بيزدكول ما ها سيزرهم في دويته بزرر اس ولا ينفعهم فايده بين اس ولا دويتا ولقد علموا يقينا دوي بيشيو لما اشتروا تشا جواب استو تاسيرو جادو ما لهون ابويدا بارا في الاخره دي باخره دي من خلاق هي سيسا ولا بيس ودي رب ده خبر ده ما شروا بي تشي خرسي بلي سرا قسم قل نفسنا لو كان يعلمون كاش كجري دوي بوينري